دنوح علیہ السلام پدینو اذ جاء ربه کل چراغ پروردگار تا بقلب سلیم بقلب خالص من شوائب الشرك اذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون هذا سے عبادت کوئی من دون اللہ ماذا تعبدون من دون اللہ افکن آلہتن دامو دا دروغون خدایان جو کری ما سوا دا اللہ نا تريدون چی دا دیر آدل رئی فما ظنکم برب العالمین دا ابراہیم علیہ السلام مناظرہ صدق گمان استاسو دا رب العالمین بارک چی اغا لائق دا عبادت اللہ او لگیائی دا کارو نہ جوڑ شو بوتانو تا سجدی کوئی فنظر نظرتا فی النجوم قوم زان سر بدلوی رادا زمگا میلا دا رادا زمگا میلا و گورا او میلا کے تش بوتانو نور سو فنظر نظرتا فی النجوم ابراہیم علیہ السلام ستور تلا سکتا دا کنایہ دا تفکر و تدبر نہ پارا بھائی کہ وہی فلان ينظر فی النجوم سمانا سوچ و فکر کرنا کلا چھ سڑے ایو خبرہ کہ حیران جا سی گوری دا تفکر دے تفکر کولو دا کاغی دان سر بوتلو اگا میلی تا چھ تش بوتانو پکے دا کنایہ دا تدبرنا سو کوئی دینا مراد علم نجوم دے علم نجوم تا متوجہ علم نجوم مستقل علم دے فقال نویوی انی سقیم زنا جوڑے بلکہ بعد مفسرین لکی باقیرہ دغه سے پری وته د افغان دا اما طبیعت خراب ده زدا سره نشو مطلب حالانکه نه جوړ نو دې کذباتو کې کذب ویل شوی دی او حقیقت هم دغه څه چې ابراهیم علیہ السلام د قوم شرک تکتل نو طبیعت انتهایی خرابو چې دا سب غلط باندې دا خلق سر دے سقیم دا معنا د ساسو دی عمل تا ډیر د غضب په نظر ګورم مطلب هغه دغه لیکن خلق وی جوړ واقع نه جوړ دي نو پرې خو او ابراهیم علیہ السلام دا توریو کتوریه چې دا ما طبیعت ډیر لوی چې کمندونو په خفدان کې د تاسو لګیاره د شرک په مرض کې مبتلا ہے انی سقیم دا اللہ تبارک و تعالی سڑیر لوی احساناتی چی دا عقیدہ دا توحیدی رب رسے مت کسے اللہ چی چانا حپشی عقل توالی بیا کانو تا بوٹو تا ونو تا غنو تا اور تا خلقو باقیدہ سجدی کری دا اللہ تبارک و تعالی احسان دے انسان دے ہمیشہ دا پارا دا اللہ تعالی دا نعمتن شکریہ ادا کئی چی خدایا ستا پا منگ ماندے دیر لوی احسان دے فنظر نظرة في النجوم فقال انی سقیم زما طبیعت خراب دے دچستاسو دا بت پرستی گورم دیتا حقیقت کے معاریض ہوئی لیکن دا پیغمبر مقام دیر لوئی ہوئی نو دا غاغی تاریس تم کذب اویلشی کذب فتولو پس خلق تلاڑو مدبرین غیویر دینا جوڑ دے مونگ سر نزی چوی قتل چطول لارل فراغا مائلشو الالحتهم ددی بوتانو تا فقالان ورتوی الا تأکلون لکا ساسو پسرونو خالواگا پرتیریو پراتی دا خرینا دا نظرو نیات دا تخلق رالل دا خرینا الا تأکلون مالکم لا تنتقون خبری والمکوی سرون مخکتنی ولی فراغ علیہم پس مائل شپدوی یضرب ضربا والی سم پا خلاص دا خلاص گزار سم گزار فاقبلوا الیہ خلق متوجوش ابراہیم تا یذفون منڈے کے بلدہ کرا دی چی دا چاکڑی دا منڈا بوتانو سرال تا منجوران ناسو یروی دلتے یوزوان دے یقالو لو ابراہیم دا کار باغا کر جا کرنا کلا دا بوتانو بد وی علا کرائے والی ابراہیم علیہ السلام ورتوی فاقبلوا الیہ خلق رال ابراہیم علیہ السلام یذفون را منڈے کا زفیف النعام دا شترمغ رنبنائی منڈی تا ہوئی شترمغ چڑنبنائی منڈا ہوئی رنبنائی منڈا مکتلی دا شترمغ دی کتلے
نه دا کتل ما کتل شترمر پری دی کله کله مردار شوی ډینګ مو کتل ډینګ یو ټپوسته یو ډینګ دی دا ډینګان راغلی لوی او ما شومان چې ډینګ په سیمنډه کې نو ډینګ سکی ها منډه وای الله ته एकदम نشي لری دې پوره دا قدم एकदम بیاوال एकदम نشي الوته دغه منډه تضفیف النعام چې دل ازمه کني بریخي او په دغه ازمه کې منډه وای دا چې خلکو کو داړي را شروع کړي لولي ګامونه راځي لولي ګامونه راځي په منډه راتل تضفیف النعام اول عدو النعام د شتر مغ اغړو باندې منډه تضفیف النعام دی ته وای یعنی په منډه باندې راتل قال ابراهيم عليه السلام ورته اتعبدون تاسو عبادت کوي ما تنحتون هغه کانی چې پلاسوي تراشي پلاسوي توګي خلق پکې شي او پچړای باندې توګي نه ختمنا توګل والله خلقکم الله پیدا کوي تاسو وما تعملون او تاسو کارونه دا تمام کارونه الله دا غي توفیق درکړي قالوا بنو خلقوا جوړ کوي له د ابراهيم د فضلو لپاره بنيانا يوكند یو غټه کند جوړ کړي فالقوه باور دوی دې فل جهنم پاغ اور کې چې د جهنم په شان ګرمي خلکو یو لو یا کند د لرګوړه ډکا او بوډا سړی چې په عمر کې چره هغه نو تله بوډاګانو ممساګانې راواغشته او بوډا وسد غرنه خشاک راړي وړو وړو ما شومانو شابه د خدایانو مدد کوي د خدایانو توهین شوه ده نو خزي سړی بوډاګان د غرونو او ځنګلونو خشاکونه جمع کوي دمر لوی خشاک جمع شو چې هغه ته اور ورته شو نو په میلونو لري بم مرغۍ تیرې دنه داغه وزري بس ودی دی ابراهيم عليه السلام منجنک کې کینولو قالوا بنوا له بنيانا فالقوه في الجحيم فارادوا به خلق ارادو کا د ابراهيم عليه السلام قیدن د فضولو فجعلناهم الاسفلين مونږ وګرځول غي ذلیلا وقال او ابراهيم عليه السلام اني ذاهب الى ربي سيهدين ضربتهم ما تبلا رخي زاغه دین راغه فلسطین ته سيهدين الله تعالی ورته چې دا هجرت وکا تا خپل غاړه خلاص کړ یو ظالم بادشاہ استعماری تا علی الاعلان د توحید هغه سبق ورولو تا غاړه خلاص کړه او ځان سره خپل بیبي سارا او دارنګ خپل راره لو دایم واغ دعا کوي چې خدای دغه انی ذاهب الى ربي سيهدين رب رب ما هب لي ما توبه من الصالحين فبشرناه منذر ورکدتا بغلام حلیم هغه غلام سره چې هغه حلیم اسماعیل علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام بارک ورته الله تعالی زیر ورکو او دته ذبیح وي فلما بلغ معه السعي قال فلما بلغ معه السعي هر کله چې رسیدو د ابراهیم علیہ السلام سره بچی خپل السعي د منډو قابل شو بلوغ تو رسولو بلوغ قال يا بني ورتوي اذا ما بچيا اني ارى في المنام زوینما بخوب کی انی اذبحك چد تعالی لهما فانظر ماذا ترى تسوین دا پیغمبر خوب دا وحی نوم النبي عند الامام الاعظم لا ينقض الوضوء حتما فعلمي رسول الله فرمائے کہ تنام عینایا ولا ينام قلبي سترګې مو پټې وي لیکن زمګړ بیدار ای ابراهيم عليه السلام خوب کې ویني چې الله راته وای چې دا بچي لګیا د قرباني کا ابراهيم عليه السلام سار وختي پاسيو بچي ته وای یا بنیا اے زما بچیا انی ارى بنما وخوب کې انی اذبحك فانظر ماذا ترى تاسو قال اسماعیل علیہ السلام یا ابت اذما خوګ پلار افعل وكما تؤمر دکمه خبر است امر کې دی شي ستجدنی ان شاء الله تبا ما بیامو چې دا الله رضا شي من الصابرین علی الذبح من الصابرین
या अलल इनक़ियाद लिक़ज़ाइ अल्लाह, ज़रा अल्लाह ताला क़ज़ा व क़दर द पारा बिल्कुल तैयार में। फलम्मा अस्लमा, हर कल चिपला रोज़े द्वाड़ा दा अल्लाह ताला हुक्म त मुनक़ाद शु। अस्लमा ए इस्तस्लमा लिअम्रिल्लाह वतल्लहु लिलजबीन, और खपल बचे पड़ मखे द ज़ब्ह द पारा वाचोलु। दा वही वरता इस्माइल वेलू चे दाजी मा ज़्मके तरफ तमख का असना शफकत पे दरी गालिब निशे और द खुदे पे हुक्म के ताखीर रानिशी। अलकाहु अलल जबीन, और चढ़े रावा गश्ता और स्तरगे पटी के। वनादैनाहु, मुंगा आवाज को अय्या इब्राहिम क़द सद्दक़्ता रुया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम चकमना बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर हुए और जिब्राइल अमीन अल्लाहु अकबर हुए और इस्माइल अलैहिस्सलाम चिस्तर के प्राणी से ख्वा के गढ़ अलाल प्रोतो नगवे अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। दग वजना अय्याम तशरीक की मुंगम दारफीद सहरना तर दिरविश्त मुंदुन पूरी मुंगा दा तकबीरात वायु अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। तकबीरात सिकंदे दागा देना रागली। फलम्मा अस्लमा वतल्लहु लिलजबीन वनादैनाहु खुसूसी निदा अय्या इब्राहिम क़द सद्दक़्ता रुया, ता खूब रिश्तुने को था पागिबाने अमल उको। इन्ना कज़ालिका नज़्ज़िल, दिन मालूम अशवा चे नस्ख़ द फ़िल क़ब्ल तमक्कुन जायज़ दा ज़का चल द कि अल्लाह ताला दा खबर द बची वेली वा ओ ब्या एकदम हैवान पागिबाने चिकम दनो ज़ब्ह शो। इन्ना हाज़ा लहुवल बलाउल मुबीन क़द सद्दक़्ता रुया, ता खूब रिश्तुने को अमली देखो, खूब दे अमली को चढ़े खुराक करी हुआ तो गयान नाज़बी के जिगर गोश है रसूल खुद ज़ेर तेग कर दो शहीदश नमी कुनत। दगिता इनक़ियाद वही प्लारम चढ़ा लग्या दराख कलो बचिम वर तगाड़ा निवली दा। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला खुनियत तगूरी लन यनाल अल्लाह लुहुमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक़वा। द्वार अपना रोज़े पे इम्तिहान के कामयाब शू। इन्ना कज़ालिका नज्ज़िल मुहसिनीन बिल्लुत्फ़ि वन्निदा वल्वह्यि, वह्य बाक़ायदा की। इन्ना हादा, यकीनन बचे कुर्बानी तोड़ाने का वल्लहुवल बलाउल मुबीन, दिरु इम्तिहान सड़े खपल दान मख की लेकिन बचे अगम से बुढ़ावाली की अल्लाह ताला वर कड़े भी। वफ़दैनाहु, और नताइज दे इम्तिहान सरावता, नतीजा सरावता मुंगा पर फिदिया के वर्को देता बेज़िबहिन अज़ीम, अगा मज़बूह चिड़ीर लुयु द जन्नत नगड़ रागे। जिब्राइल अमीन था रसूल अल्लाह ताला हुई चशाबा द जन्नत गढ़ दागा द चढ़ेला ने कदा स्तर की परब के ब्या दागा द चढ़ेला ने द जन्नत गढ़ प्रोतो बेज़िबहिन अज़ीम। पदी के इख्तिलाफ थे चे दागा गढ़ दा मिनल जन्नतो क मिनल दुनियाओ न बादे वही दे जन्नत न रागे दकवरता अजीम वही बादे वही न पखास कुदरत माने एकदम दगा गढ़ रागले दे जबल समीर न कुदरती यो जंगली गढ़ रागे खपल गाड़े द चढ़े लाने की खुदा नुदाम खारिक आदत तरीके सरा इख्तिलाफी मसला दा कि अल मज़बूह मिन अल जन्नह हादा अल कब्शुल मज़बूह तहत सिक्कीन इब्राहिम अम मिन दुनिया, इख्तिलाफी मसला दा बैन अल मुफस्सिरीन। और ज़बीह सूखते ज़बीह इस्माइल अलैहिस्सलाम दे और के इसाक अलैहिस्सलाम दे दाम डेरा ज्यादा इख्तिलाफी मसला दा ज़का बाज़ कसान वही चे ज़बीह इसहाक दे यहूद अगर दा दावा कही चे ज़बीह दा इसहाक अलैहिस्सलाम दे इस्माइल अलैहिस्सलाम न दे। और दा मसला दुम्र मारकतुल आरावा चे इब्नुल अरबी मुस्तकिल रिसाला पदे बानी लिखला तबयीन सहीह फी तअयीन ज़बीह, तबयीन सही सही खबर सरगंदवल फी तअयीन ज़बीह। दारंगे अब्दुल हमीद अल फराही दाम लुई आलिम दे अगर पे रिसाला लिखली
الرأي النجیح فی من هو الذبیح. الرأی النجیح کامیاب رائے صدا دا چې دا اسماعیل علیہ السلام دے. قرطبیم پپین لسم جلد کې او یو کم سلو سلمہ صفحه کې په دې موضوع باندې ډېر لوی تفصیل کړی دی او حافظ ابن کثیر هم په دې کې دا خبره راجحه کړی دا او قوي کړی دا چې ذبیح هغه اسماعیل علیہ السلام دی. ځکه الله تعالی د دین رستو فرمائی فلما بلغ معه السعي فبشرناه بغلام حلیم نپس را دی چې فلما بلغ معه السعي هر کله چې هغه ورسېدو هغه سعی ته او بیا رستو را دی چې کوم دنو وبشرناه باسحاق. رستو ګورئ یوصل 12 آیت کې یوصل وبشرناه باسحاق معلومیږي هغه مخکنه بیل رور دی او دا بیل رور دی بیا زیره ور کوي د قربانی نه پس د زیری سمانه معلومیږي دا چې د اسحاق نمخ کې اسماعیل موجودو د اسحاق نمخ کې دا وبشرناه باسحاق. حافظ ابن کثیر وایي چې دلیل د خبره ده چې ذبیح بیل له کداغې نه پس بیا د اسحاق زیره را دی په یوصل 12 آیت کې وبشرناه باسحاق. بلدا چې قران مجید د اسماعیل علیہ السلام درې نخې بیان کړې دي. یو ورته صادق الوعد ویل له او بل ورته د حلم صفت ثابت کړل او بل د صبر او دا درې واړه صفاتونه دا په اسماعیل کې دي په اسحاق کې نه دي. اسحاق سره دا صفاتونه نه دي ذکر شوي. د اسحاق ذکر قران مجید کې شوی دی لیکن د اسحاق بارکه صدق الوعد او حلم او صبر دا نه ذکر. نو د دین لوی رښتیا بسوي چې پلار ته وي ستجدونی ان شاء الله من الصابرین او د دین لوی حلم بسوي چې چړې ته لګیا د غاړې خیرو دین لوی صبر بسوي. نو دا درې واړه ټکی په دې باندې دلالت کوي چې ذبیح اسماعیل علیہ السلام دے. بل دلیل رسول اللہ فرمائی انا ابن الذبیحین انا ابن الذبیحین زدہ دو ذبیحین اولاد کیما نیو ذبیح مراد اسماعیل علیہ السلام او دبل مراد عبداللہ پلار نظر من لیو چھ دا با قربانی کوم بیا علماء فتور کا چھ دا پا دیبانی سل گڑا ورکا اسم کیو سڑے دا پا دا نظر کی چھ دا بدوی لالوم زامن لالون نشت دا غی پا دیبانی گڑا لال کا ذکر قرآن نمعلوم شو وفدیناو بذبح عظیم. ابن القیم پا آغا خلقو بانے چھ سو کوئی دا ذبیح نمراد اسحاق تا شل ردکڑی شل. ابن قیم رحمت اللہ علیہ زاد المعاد داغه بہترین کتاب دے پسلورو جلدو کی زاد المعاد پڑھو بنی جلد پیندل لسم صفحہ کی ابن قیم فاغا خلقو بانے شل رد کردی دی سوک چوئی دا ذبیح نمراد اغا اسحاق دے. وعلا کل حال وفدیناہو بذبح عظیم اغا گڑ چرتا لارو بیا کم گڑ چر قربانی شو او دا ابراہیم علیہ السلام چڑھ دا پسٹ راخ کلے شوا اگر زمانہ کے بدا طریقہ وا چھ قربانی با پا میدان کے پرتاو دا برن بور راگے ابے اس وزولو یا کہ دیشی فقراء مساکینو ددغی گڑ کرونا تردیر زمانی پوری خانہ کعبہ کے دن نظرندو بلا کتابونو دا غیبارہ کی لکل کردی دی وترکنا علیہ منگا پری خدا پا ابراہیم علیہ السلام مانی پرستنو خلقو کی دا خبرہ سلام علی ابراہیم چرتم چیز ابراہیم علیہ السلام مبارک نم راشی خلقوی ابراہیم علیہ السلام او چرتم چی درود وے و درودو کی خد درود دے مزدہ درود دے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. یا دا مانا دا چھ تر قیامت پوری قربانی پا خلق باندے لازم دا پا خلق باندے دا حیوان قربانی تر قیامت پوری لازم دا. کذالک نجزی المحسنین انہو من عبادنا المومنین
وبشرناه بإسحاق مونږ دې ورته ورکړو د اسحاق دا قرینه په خبره باندې چې اسماعیل هغه ذبیح دی مونږ دې ورکړو د اسحاق نبیا من الصالحین وبارکنا علیه مونږ برکت ایخو پاغه باندې والا اسحاق خاندان ابراهیمی فضائل بیانېږي خاندان ابراهیمی فضائل ومن ذریتهما د ابراهیم او د اسحاق په اولاد کې محسن نیکوکار مشتا محسن فی عمله وظالم لنفسه فدان باندې ظلم کون کشتا بالکفر والمعاصی او مبین چې هغه ظاهر الظلم ده ظالم مبین ولقد مننا علی موسی موږ احسان کړو په موسی علیہ السلام نبوت او تورات مور کړو هارون ونجیناهما وقوما من الكرب العظیم دلوی غمنا فرعون مغرق کو او دای مبچکل ونصرناهم موږ دای مدد کو فکانوا هم الغالبین واتیناهم الكتاب المستبین تورات چې واضح وهديناهم الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين وما من عبادنا المؤمنين وإن إلياس لمن المرسلين إلياس عليه السلام دام پیغمبر ده إذا قال لقومه ألا تتقون نيري گئی دخدي دا عذابنا أتدعون بالا تاسو عبادت کوئی دا بال بوت دا غبوت نم بالو بال او دا دا بالبک پا خار کو بالبک ورطا دا کوئی بال دا بوت نم دے و بک دا بادشاہ نم دے پا دی کلی کی چکم بوتو دا غیونم بالو او دا بادشاہ نم بک جو دا کلی نم بالبک مشہور خار دے وتذرون او تاسو پریدائی احسن الخالقین اللہ دا بدل لے دا احسن الخالقین ربکم ورب آبائكم الأولين فكذبوه خلق إلياس عليه السلام تكذبكم فإنهم لمحضرون دايما عذاب حاضرين إلا عباد الله المخلصين وتركنا عليه في الآخرين سلام على إلياسين إلياسين أو ياسين دا پيو مانا دے یا دا إلياسين مراد آل ياسين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين وإن لوطا لمن المرسلين إذا نجيناه وآله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وإنكم يا أهل مكة وإنكم يا أهل مكة لتمرون عليهم تاسو تيريغي دغا قرى لوط باني مصبحين واختصبات قافله بچ د مکینه ما خام روانه شو نو مدلی به کولی سحر به دل تراله او که سحر به روانه شو د پدغه دی با دا کم گاڑی چې دلته نه ما خام کی تیریږي ما خام کی دا سحر کراچۍ ترسي او چې کم سحر کې روانيږي هغه ما خام کې رسیږي مسافت داسې ده نو مصبحين وبالليل او کله کله د شپې په تیریږي افلا تعقلون تاسو غنخي ده هلاك شده قومونو ګوري وان يونس لمن المرسلين اغم پیغمبرو د نینوا خلق تعالی تعالی لګلو نینوا د موسل سره قریب یو لوی خار دی اوسم موجود دی اذا ابقا کله چې بی اجازه تلاړو عبد ابق هغه غلام ته وی چې مولانا تختیدلې اذا ابقا الى الفلك المشحون دا وی د یافین ترسیس تروانو دا غوونه دي او په مېز کې دریابونه دي د دجله او د فرات الى الفلك هغه کشتۍ المشحون دکو نور پکې بلا خلق سوارو فصامن کشتۍ په ډوبې دوشو مانګي وي چې او تن د خپل مولانا بي اجازه تراغله ده کدا کشتۍ ډوبېږي خسنه واچوي خسنه تاسو ته خسنه وایي کپچا قرآن واچولا ابدا د پنوم راوتا فكان من المدحدين فسود د مقروعيننا قرآن د پنوم باندې براوتا دیو د خویدلو شونه سمانا د دریاب ته ټوب کو الدحد الزلق خویدل فالتقمه الحوت پس لقمت جوړه کمای غټ مېو
وهو ملیم او دے ملامت کڑے شو ذکر خدای دے اجازت نہ بغیر تلو فلولا انه کنوے دے من المسبحین دا ثنا و ان کو چونکہ یونس علیہ السلام تمام عمر بد خدای ثنا کولا اغا عمل دل تا پکار کم سڑے چ په حالت ترحا کی په حالت تراحت کی په حالت صحت کی عبادت کئی دغه عبادت پہ مصیبت په کے پکاری گی چونکہ یونس علیہ السلام تمام عمر دا اللہ تعالی تسبیحونه کولو او دا لا الہ الا اللہ انت وظیفہ کولا د مئی پګړه کې دا وظیفہ شروع کا فلولا انه كان من المسبحين للبس د ترک تسبیح نتیجہ به اداوا چې د بدرنګ تیر کړه وې په خېټه د مئی کې تر قیامت بعد مئی خېټه د قبر لیکن چونکہ اگر ټول زمانہ د خدای ثنا ویلو فنبذناه حدیث کے راضی چ دعا د ذنون فی بطن الحوت شغلا الہ الا انت سبحانك انی كنت من الظالمین لم يدعو به رجل مسلم چ مسلمان ہم ته دعا کوي فی شیء قط الا استجیب له دا ډیره مجرب دعا ده کله کله په طالب پریشانی راشي دغه کلمه وایي دا لا اله الا انت وظیفه دا تمام بیمارو دا تمام غمونو دا پارا چکم دنو علاج دا فلولا دا مانا مکو چه مخی سنا ندا کریو دا مئی پا گیڑا کے سنا چھوڑو حسن بصری وئی چه دا یونس علیہ السلام طول زندگی پا تسبیحاتو کی تیر شوی ہوا نو اگی تسبیحاتو کارو کو حسن وئی نعلم واللہ ان التدرع فی الرخا عاجزی کور اللہ تعالیٰ تا پا حالت تراحت کی او آرام کی استعداد لنزول البلاء کله چې بلا راشي تب ورته تیاری دغه تا ټول زندگی دا الله تعالی ذکر او اذکار کړل لا لبس فی بطنه د ترک تسبیح نتیجه بداوا چې د بدرنګ تیر کړه په خېټه د مئی کې تر قیامت فنبذناه پس موږ وګرځولو دلرا بلارای په یو چټیل میدان کې چلته بوټینو اللہ تعالی مئی تو وی غردوا سورج د مئی بغیڑا کیو سو کوئی سلوی خرلے او سو کمو زیاد فنبذناه فالقیناه بالعراء هغه میدان چلا نبات فیها وهو سقیم او ده کمزور یو سړی چې د مئی بغیڑا کې دومره مودوی خړین شي خړین ته په دې ګوت باندې او پټای پوری کو هوا په بند کا بیا ګور سپین دغه ته جوړ شي معمولی بانا بانے بیا غدان تسلیگی دیر کمزور ہو وَأَنبَتْنَا عَلَيْهِ منگا درغونا کا پدبانے ونا من یقتین دا کدونا دا کدو بوٹے پہ اللہ تبارک و تعالی اگا درغون کو دا کدو پا بوٹی کے دا شرافت تے چھ پدے پانا مچ نشی کے ناستے او نوح علیہ السلام خو بالکل خورین او مچ خدا خدینا واری چی وخخا خوری نہیں چھ سمچکونا پہ اولا گئی نو اللہ تبارک و تعالی پہ دا کدو اگا ونا درغونا کا دوبا قرعام ورطوئی دوبام ورطوئی سنن ابن ماجہ کے حدیث تے چھ پیغمبر علیہ السلام یودل ما تا ڈوڑی خوڑلا پاگئی کے خوخا او کدو ندر رسول اللہ با کدو خوخو او وی بے انہا شجرت اخی یونس دا زما ضرور یونس اگا ونا دا چا اللہ تعالی پہ پیدا کری ہوا سنن ابن ماجہ پا دویم جل او یوزر 98 صفحہ کے 1098 صفحہ کی دا روایت موجود دے سو کوئی یقین ہر اگر بوٹی تا وہی چیز ایلائی ہوئی کیندوانے بوٹے ہوئی کدا خٹکی ہوئی کدا بادرنگ او دا تری ہوئی لیکن قوی خبر دادا چی دا قرع او دا دوبا بوٹے ہو دا کدو خورو کے ڈیر لیا فیدہ دا خاص کر دڑ بیمار دا پارا کدو خو بالکل علاج دے وارسلناہو منگا لے گلے ہو یونس علیہ السلام الى 100,000 یولکو کسانو تا او یزیدون او دا دین سیواو دا او پمانا دا بل یزیدون سمرا دیاتو دیو روایت کرا دی شل ذرا دا ترمیدی او روایت کرا دی و بعد وین دا 35 ذرا یعنی اولک 20,000 یا 1,35,000 واللہ عالم بهذا العدد فآمنوا فمتعناهم اگئی چه عذاب ولیدو نبی ایمان راڑو او بیانا فاصر وقت پوری فاستفتهم تدا قریشو او دا اہل مکہ نہ تپوسو کا
علی ربک البنات اللہ دا پارا لونه دی بنو خداو او بعد قبیلو ملائکو تا بنات اللہ وی نالکا خدا تا بنات ثابت ہوئی او ولهم البنون او پخپلا بانے چکم دنو زامن لا تو مناتو زادہ طول مؤنثات نمونے دی الکم الذکر وله الانثى تلک اذن قسمت ضیزا دا دیر ناکارا تقسیم دے ام خلقنا الملائک پرانی مخلوق دے وهم شاہدون کله چې الله تعالی فرشتي پیدا کول تاسو موجود وي چې تاسو وايي چې بنات دي الا انهم من افکهم لا یقولون دغه دروغ د وجنه د خبره کوي چې ولد الله چې د خدای مولاد دي چې فرشتي دي وانهم لکاذبون دای په خبره کې دروغجن دي استف البنات الله تعالی خوخه کې لونه پدامو بیا ځامن وټول نه ثابت وي مالکم کیف تحکمون افلا تذکرون ام لکم سلطان تاسو برس دلیل اشتدائے فاتو بکتابکم ان کنتم صادقین وجعلوا بینه او گردئی کافران پما بین دا اللہ تعالی کی وبین الجنتی او پما بین دا شیاطین کے نصب دا سناکار خلقو اغیبوی اللہ و ابلیس دا دوار روڑا دی علا یعظ باللہ تعالی اللہ عن هذا الكذب المفترى وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا اور دیر بوی ملائکی بنات اللہ دی دا ملائکی دا دی بنات اللہ او دا ملائکی دا جناتو خوین دی دا یو تبر دے ولقد علمت الجنتو حالانکہ جناتو دا معلومہ دا انہم لمحضرون چی منگا بم دا عذاب تور مخامخ کیو سبحان اللہ عما یصفون بات دے باری تعالی دا خبرنا چدے یہ بیانی لا ولد له ولا نسب بین اللہ و بین الشیطان لا بین اللہ ولا بین الملائکہ الا عباد اللہ المخلصین دی دغا فرشتی بندگاہ الا عباد اللہ المخلصین استثناء دا محضرین انہم لمحضرون دی بدوزختا حاضر کری شوی الا عباد اللہ مگر بندگان خدا ای بدا عذاب نلری وی فإنکم وما تعبدون یقینا تاسو او اغبتان چه تاسو دا غی عبادت کوئی ما انتم نی تاسو علیہ پا اللہ تعالی بانی بفاتنین تختیدن کی دخدین تختیدین شی یعنی لیس لکم سلطان نشتل تاسو لر تسلط پا اللہ بانی سوکم تاسو دا خدای دا لاس ننشی اخلاص ہولے الا من هو صالحا تاسو تسلط پا گمراہانو بانی رے الا من مگر اغسوک چابا داخلی کی جہنم تا وما مننا الا له مقام معلوم دا ملائکو براعت دروغ جنو زمونمو بنات اللہ جوڑ کر حالانکہ نشتے زمونم مگر ہر غفرشتہ داغا مقام معلوم دے پا عبودیت کے سوک در رکوع دا پارا مقرر کری دی سوک پا سجدہ پرتی دی سوک قیام کئی وَإِنَّا لَنَحْنُ الصَّافُّونَ منگا دا اللہ پا عبادت کے پسفنوں کے ولاریو وَإِنَّا لَنَحْنُ الْمُسَبِّحُونَ وَإِن كَانُوا پتا کہ سرودگا اہل مکہ لَيَقُولُونَ ویبے لو ان عندنا ذکرا من الاولین کمون سرم کتاب وی آسمانی لکننا عباد اللہ المخلصین فکفروا به ہر کر سے قرآن را گئے دی دا گئے انکارو کو فسوف یعلمون دی تو پتو لگی انجام دا کفر پسی ولقد سبقت کلمتنا لعبادنا المرسلین آسب کم کلمہ دا انہم زمگ پیغمبران کی دی لهم المنصورون دا دی و مدد کرے شوئی دغه وجنا هغه پیغمبر چې صاحب د شریعت اچام نه قتل کړي دغه الله تعالی وعده کوي له عبادنا المرسلین کوم چې قتل شوی دي هغه خاوندان د شریعت نو بلکې هغه د بل شریعت تابع کم پیغمبر چې په خپل صاحب د شریعت نو اچانه قتل کړي د خدای وعده رښتونی ده
انا لننصر رسلنا ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين انهم لهم المنصورون وان جندنا لهم الغالبون فتولى عنهم تدین روگردانیو کا تر یو وقت پوری لا د جهاد حکم نظر اغله ز صفحه او درگذر کوا تر یو وقت پوری دین روگردانیو کا وابصرهم بندای دیو موینی فابین عذابنا یستعجلون دیدم د عذاب طلب د تعجیل کے فاذا نزل بساحتهم کله چې عذاب راشي فساء دیر ناکار بی صباح المنذرین دا قیامت اغرض بڑیر سخت وی وتولى عنهم حتى حين وابصر فصوبس سبحان ربك رب العزت خلاصہ ما سبق دا طول سورت خلاصہ پاک پہ پروردگار رب العزت چھ پروردگار دا عزت او دا غلبی دے اللہ پاک دے عما دا خبرنا یصفون چھ دی دا خدای سر بیانے شریک و ولد سے اور ثابتی وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین تمام تعریفنا رب العالمین لردی چاگہ دا دمر لولو نعمتنا اخبرو بندگانو باندیو کر کئیو گھنٹم طالبانو طور کے کنیو گھنٹا ہم کا منتا ناراض تھا دیر وقت دیر شو عزت و شقاق سورت سواد وی رنبنی کلمہ اغا سواد دے اللہ عالم بمرادہ سو کوئی دا سواد مانا دا صدق اللہ و صدق رسولہ صدق اللہ و صدق رسولہ سو کوئی دا سواد نا مراد دا رسول اللہ صعود او ترقی دا تکالیف خو پر رسول اللہ مبارک راضی اور اگر صحابو لیکن ان مع العسر یسرا ددی اپس با در رسول اللہ مبارک ددی قربانو بہترین نتیجی وی سواد اللہ عالم بمرادی او ددی او قرات سوادی امر دے دا مصاداتنا صادا یصادی مصاداتا فمانا دا معارضی سرا دا سواد مانا دادا چی دا قرآن پخپل عمل بانے اگورا چی ستا عمل دا قرآن مطابق دے او کن دے دا خپل عمل دے او سڑے جانچ پڑتال دا قرآن پاک پرانا کی کئی او یقیناً دا پیغمبرانو اعمال اگر دا آسمانی کتابونو مطابقی کان خلقو القرآن دے او قرآت تے سوادی فکسری دا دال سرا والقرآن ذی الذکر قسم دی دما پا قرآن چخاون دا ذکر و دا نصیحت تے یا ذی الذکر چخاون دا شرف تے ذکر پا مانا دا شرف ہم را دی لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم اے شرفکم ذکر پاربائی کے پا مانا دا شرف ہم را دی والقرآن ذی الذکر اے ذی الشرف یا ذی الذکر چھپا دی کے ذکر دا مخکنو قومنو او دا مخکنو کتابنو دے او دا جواب قسم محذوف دے والقرآن ذی الذکر انکا لرسول اللہ یاسین والقرآن الحکیم انکا لمن المرسلین نو جواب قسم محذوف تے والقرآن ذی الذکر انکا لرسول اللہ بل الذین کفروا کافران چیدی فی عزت و شقاق اگر پا تکبر کری او پا خلاف کری دا خدا و دا رسول خلاف کری کم اہلکنا من قبلهم من قرن منگا دیر حلاک کردی دی مخید دینا قومنا دا قومنو تباہی دا تکذیب رسول دا وجہ نہیں خلق دا پیغمبرانو تکذیب کئی نو دا پی عذاب راشی فنادو پس اگئی چگی کی
عذاب پہ چراغ ہے چغے کی لیکن ولا تحین مناس او نو دغه وخت اخلاصی دالاتا فمانا دلیس سر دے دالاتا فمانا دلیس سرا یعنی نو وقت دا تختیدو عذاب نبی سوک تختینا النوس التأخر والبوس التقدم نوس و بوس دا مقابل راجی النوس او البوس النوس التأخر البوس التقدم ولا تعونوا حين منازل خلاصي وعجبوا ان جاءهم منذر منهم دی تعجب کئی چھ بشرط سنگ پیغمبری ملاو شو ان جاءهم چراغ دیتا منذر پیغمبرم ددینا ایوی پیغمبر خو ملکی وقال الكافرون هذا ساحر كذاب رسول اللہ تے ساحر او کذاب والعیاذ باللہ اجعل الالهة الها واحدا دی پیغمبر اگر طول خدایانو نے یو خدای جوڑ کو ان هذا لشیء عجاب دا غیر عجیب خبر دا عجاب و عجیب ایو مانا مانے مستعملی کی لکت چکم دنو طوال و طویل وانطلق الملأ اولاد سرداران منهم انمشوا واصبروا الک صبر کوي خاف د بوتانو بدوینو ګره ټینګ شي واصبروا على الهتكم اصلیت کی د قریشو سرداران ابو طالب ترالل ابو طالب ته وی چې زموږ ضرورت پمز کې فیصله وکا یاد دې زموږ د خدایانو بد نه وای نو موږ هم بیا ته سنوایو او یا وګوره موږ مجبور شو دا ستار واره موږ ستاد وجنه ورته سنوایو دې پوي کا زموږ د پلارانو د نیکونو د خدایانو بد دی نه وای تراغه رسول الله مبارک واره نن خو بلا کا فران راغلی په ما باندې رحم وکا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل چې خو هغه صرف یو خبري ترا بلم چې هغه لا اله الا الله دا ما خو سویل نه دي لال سرداران منهم د دوینا انم شو ولک ګرځي را ګرځي او واصبروا تین شي على الهتكم دیس در پسې شوه ده د پلار نکدا له هونه مو اړي ان هذا لشيء يراد دی پیغمبر د دې خبره اراده کړی دا په هر طریقه چې د خپل الہ د پارا د تمامه دنیا ځان سره ملګری کوي او دمغه د الہ غنمنی ان هذا لشيء يراد دمغه خپل محکوم کوي او دا خدایان رانه پریدي ما سمعنا بهذا دا قدمغه نداوری دي فی الملت الاخره پتر شو قومونو کې ان هذا الا اختلاق نددا مگر ددان نه جوړ شي خبره انزل عليه الذکر دته قران راغه من بیننا پما بیندمغه کې حالانکه د په قوم کې دمونه دیات مالدار نه ده بل هم فی شک من ذکری د شک کې د قران نه بل لما یذوقوا عذاب وجدادا چې د عذاب نه سکله کاذاب وسکلو بیا خپل د قران حقانیت منی فاذا ذاقوه زال عنهم الشك اما عندهم آیشت لیس خزائن رحمت ربک کلا لیس عندهم خزائن رحمت ربک العزیز اگر پروردگار چه غالب دے الوهاب چه اللہ تعالی بخون کے دے نبوت چه چاہتے خوخشی اللہ عالم حیث یجعل رسالته ام لهم آیشت دی دا پارا بادشاہی دا اسمانون و اسمکو ما بینهما فلیرتقو دی دوخیگی فی الاسباب پزینہ بانے کزینی وی دی پارا اخیگی او ادی گوری جندم ما هنالک محزوم من الاحباب دا معمولی لخکر دے دا قریشو دا لمکو معمولی لخکر دے او دا شکست خورده بئی لکه دا بدر جنگ کی من الاحباب محزوب شکست خورده کمن حضمو
في غزوة بدر كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد فرعون چخاون موگو اوتاد دا وتد جمع دا وتد موگی دا وی فرعون بچیو سڑے معذب کولو 4 میخ بیکو او بعد وینا 5 میخ سم بیلولو نیو دا اس پنی موگے بے دی تلیکی ورطا ٹکوالو بل دیکی یو پا یو قدم بل پا بل یو پسینہ سڑے بدگا سے مرسو 5 میخ مشہور عذاب ہو یا 4 میخ لکہ ورطا ذل اوتاد وی سو کوئی چنہ دا اسنو موگی دا سرو ضرور دمرا مالدار و متکبر بادشاہ وثمود ہلاک و تکذیب کرو سمودیان و قوم لوط و اصحاب الیکت خاوندان دبن چو شعیب علیہ السلام ورطلے گلے اولئک الاحزاب دا ڈلیوی او دا پیغمبران مخالفی ان کل نو یود دا قوموننا الا کذب الرسول مگر اگئی دا پیغمبرانو تکذیب کرو فحق عقاب پس ثابت شو پاغیبان عذاب وما ينظر هؤلاء او دا مکی خلقم انتظار نکی مگر دیو آواز چه فرشتہ کرکا کی او دی فناوی ما لها نبی دغی آواز لرا من فواق صدرنگ داو پا کلمی دا کن را دی فواق اگا مقدار توئی چه بین الحلبتینی الفواق المقدار بین الحلبتین تاسو قتلی خدا چه می خلشی یا غوا نو کلا نکلا دا ساروی پای برو خیگی دنانوی پای رانو خیگول دا کٹے ورطا بیا پریدا کٹے چی پریدی کٹے نگون دی پدا کا تو شابا تڑائی را تا تشایی دا خدی دیری بخیلانی کٹی دارو سور کئی شابا تڑا را تا تشایی دا دی مخکنی او دا دی میز کے سمرا مسافت ہے 2 منٹم نی یعنی دا کنایدہ دا قلت وقت لکا سمرا چی بین الحلبتین وقت وقالو او دی وی ربنا رب دمونگا یادا ما لها من فواق نبی دی دا پار صراحت آگئی که با توقف او صراحت او افاقہ نوی وقالو وی کفار مکہ ربنا رب دمونگا عجل لنا راک منتظر قتنا دمونگا برخا دمونگا عذاب برخا چی دا مونگتے دل تراک مونگا تیار ناسیو مونگا دا عذاب نمی روا یا قتنا بلا مانا پا جنتنو کی قدمگا صبر خئی راڑا چدلتے اخرو آغا نعیم مقیم نفیدہ والو یا قتنا نمراد چکم دنو صحیفہ دا کپا منگا خاصا صحیفہ را غلی رائے کا مختلف معنی کئی لیکن مخکرین مانا دا طولنا قویدہ چھ مراد تنا عذاب دے ویستاجلون بالعذاب قبل یوم الحساب اصبر صبر کوا علا ما یقولون پاگ خبرو چدئی کئی کل درتا ساحر وی کل درتا مجنون وی کل سوی وذکر عبدنا داود او یاد کا بندہ زمانگا داود ذل ایدی چخاوند قوتو اللہ تعالی داود علیہ السلام تب دمرا قوت ورکڑو چداغا اس پنا بورتا دا اغا گلشو اڑو پشانوا انہو اواب یقیناً اغا اللہ تعالیٰ ترجو کو ان کے ہمیشہ بیدا اللہ ذکر و اذکار کولو دغی وجہ روایتو کرا دی چہ احب الصلاة الاللہ صلاة داود و احب الصیام الاللہ صوم داود کان ینام نصف اللیل او یقوم ثلثه ادبشو بیا برا پاسی دونو نفل بے کون کئی عورت بے رو جوا او عورت بے رو جنوا دا متوسط عبادت متوسط درمیانہ انا سخرنا الجبال نگا مسخر کری غرونا دا غسرا اللہ تعالی داود علیہ السلام تا دم رخ کلے آواز ورکڑاو چی ذکرو تسبیح کل غرون بانے بم وجد راگے او جماداتو بم سبحان اللہ وی او دا راگا موجزوا یسبحنا دا غرون بسناوی بالعشی پوقت ما خام کی والاشراق او پوقت سبا کی والطیر محشورتا وسخرنا الطیر منگو تمارغانم مسخر کرو
دا ټول جمع ای به سره سبحان الله وي کل له هر یو الله تعالی تا اواب تسبیح کوونکو پرندگانو بم الله تسناوي وشددنا ملکه موږ قوي کړو دغه بادشاہي وآتيناه الحکمت موږ ورکړو هغه ته نبوت وفصل الخطاب او خطاب فاصل د دوه نومت کې به دا سه روغ راوسته جرګي به دا سه فیصله کی یا فصل خطاب نه مراد د اما بعد کلمه ده لمنه سره چې په اما بعد تلفظ کړل هغه داوود علیہ السلام دی موږ په خطبه کې اما بعد وایو وهل اتاك آیا راغله تا نبأ الخصم هغه خبر د متخاصمینو خبر د تراغله وهل اتاك راغله تا نبأ الخصم هغه خبر د متخاصمینو اذ تصوروا کله چې غي ورخت المحراب فقلا داود علیہ السلام خپل وخت هغه پدریو اوقاتو کې تقسیم کړو یو درې ورځې به یو ورځ د فصل له خصوماتو الګ پلان کوي ځبانه برابرای چې دا چا په چا باندې داوای جګړې وي په دا غرض باندې فیصله کومه او یو ورځ د اهلو عیال لپاره بیبیانو د بچو ضرورياتو او یو ورځ د عبادت لپاره بل اوقات منضبط کړو یو ورځ د فصل خصومات بل د اهلو عیال خدمت او درېما د عبادت لپاره په دا غرض به اسنو کول قدرتی ورځ چې کمندونو مدعی او مدعاله هغه قلات ورل حیران شو چې چوکیداران ولاړ دي او د څنګه را داخل شول اذ دخلوا کله چې هغه متخاصمین داخل شول على داود بغیر اذن او غیر وقت دخول الخصوم د خصوم د داخلي دو وخت منو د کاغې لپاره بیا راز مقرره وا ففزع منهم داغینو یریدو چې دا لاسو دشمنان مې دي جوړي چې به وخت اورال نفي علم الغيب عن داود عليه السلام قالوا متخاصمين ورتوي لا تخف ما يريغا خصمان مونږه مدعي او مدعليو نحن خصمان بغى بعضنا على بعض زیاته کړه بعض زمغه په بعض باندې فاحكم بيننا فیصلو کزمغه ما بین کې په حق ولا تشتت او ظلم مکو تجاوز مکو دا عدل وحدنا منتلارو خدنی غیلاری ان هذا اخي دا ضمارور دے یا دا ضما دوست دے له 99 ناجه د دې کم سل ګډی دی ولی ناجه واحده او ضما یو ګډه دا د دامانی 99 ګډی دی او ضما یو دا فقال پس ډیراته وی اکفلنی هذا ما ترک یو کم سل زمانی داراجه چې پورا سل شي دیو ګډه نه جوړیږي دام را تراکا وعزنی او دے غالب شي په ما باندې په خبرو کې ډېر فصیح دی خلکم وای مړه دا ګډه بم د دیوی دا ګډه بم د دی یو کم سل د دې دام د ورکو ورته لیونیا یو کم سل ګډه ور سره دی دام د نو خلکم د پر کوي مالدار دی نو خلک د مالدار طرف ته پر کوي آیو سړی یو صراف ته روپۍ راړلی و چې دا وګوره کړه دا کو کوټه راغ ټنګولا کانی ته په خلکو روپۍ کانی ته روبا ولا دا روپۍ په ټوک کو نور روپو کې در صراف سره بالا روپۍ وي د درې دا دې زمانہ کار کو ستا روپۍ کوم دا لګیا د روپو طرف ته منډه کوي هغه چلی ته ما روپۍ خلکو دا کار کو خلکو وی الکا سره ډېرې پروت پاګل دا د مالدارو روپۍ به جدا څنګه ما روپو طرف ته ور دنګل نو درې له جدا څخه دا روکیګه دا روپۍ د ما دا هغه د روپو ته دی ته ما تیرا خلک راځه دا مانا کار کو دا روپۍ د عمر امبار سره پروت دا یو روپۍ ولا کل حال خلق د مالدار فرق نو د ما باندې غالب شي په خطاب کې کله باس مباحثه شروع کی نو زه حیران یم چې د څوک
قال لقد ظلمك داؤد علیہ السلام یې کئی دربانې بسؤال ناجتک چې ستا دا ګډه تا نه غواړي او مذمومتن الی نعاجه چې دام د خپل ګړو سره ملګری کی الی نعاجه معنا مذمومتن الی نعاجه وان كثيرا من الخلطاء او ډیر شریکانا لا يبغي بعضهم على بعض ظلم کوي په ملګرو الا الذين امنوا هم مؤمنان ظلم نه کوي وعملوا الصالحات وقليل ما هم وظن داود او ګمان کو داود انما فتناهم چې موږ هغه امتحان غشتو فاستغفر ربه دا الله نه بخنه طلب کا وخر راكعا واناب او پریوتو پسجده کی راکعا معنا ساجدا لأن الرجل لا يكون ساجدا إلا بعد الركوع واناب او الله تعالی ته رجوع کا داؤد علیہ السلام تپتاو لگی دا چې دا کمرز باندې زه عبادت کوم دا ټول د خدای فضل دی دا ټول د خدای فضل له انسان پخپل اسم شکولے ہم کیا ہیں جو ہم سے ہوگا جو ہوگا تیرے کرم سے ہوگا لا حول ولا قوت سمانا دا لا حول عن المعصیت نشت دے بچ کے دل دا گنانا ولا قوت على الطاعت الا بعون اللہ داؤد علیہ السلام پوچھو چې دا ما کمال نه ده دا الله را باندې احسان کړی دی چې اورز ما د عبادت لپاره اګوره ناسا پرال المدعي او مداله او زما د عبادت وخت دی خوا کړلو دا ماته چې الله تعالی د عبادت طرف فارغ را کړی دا د خدای احسان دی ورنه کله کله سره پدا شکار کې مشغول شي چار ستیری دل تخلق بعد باطل اسرائیلی کسی را نقل کړی دي او محققین په غیر رد کوي چې دا اسرائیلی کسی دي د پیغمبرانو دي کې توهین ده دلته خلکو کیسه را نقل کړی دا نامناسبه کیسه نامناسبه وای د داوود علیہ السلام یو کم سل خزی یو کم سل خزی الله تعالی پیغمبرانو ته اجازه ورکړي دا پیغمبر کې ډیر لوی طاقت نو یو دل زبور لستو او کو تورات لستو نو یو کونتر رااله او هغه کې قسم رنگونو داؤد علیہ السلام دا خو کلی کونتر رااله یرا وړو ته سړیونه سي پلار په بچو ډیر مهینه نو خمر غي ور تراولي بچا ته چې بدل تراولم خارو بدل تراولم تندره نو چې له پاسه درو هغه وال ته په یو چت ده کې نه الته چلاړو نو پور په دیوال په دیوال نو چت تلاړو خطا نو دیوال پسې چت تو خطو چت چو خطو سر تر پنا आवाज نو کړي خپل په یو پورې نظر راغی الته یو خدي لمبل انتهایی حسینه وا هغه چې خیال کو چې دا سوق ته یکدم هغه تمام وخت په خپل بدن هغه وخت دومره زیات چې لکه یو خدای مورخه کې دان پټ کی هغه دا خو عجیب خزه ده تاسو کو دا چا خزه ده دا جیداغه پلان کړه فوج قتل او قتال او jihad کې دا داؤد علیہ السلام اختور کمانډر ته وی چې راکا پلان کې سره چې ده کنه اړم بني خط کې کا اړم بني خط کې هغه شهید شو او چې عدت وفات تیر شو خپل په نه کاو تړل نو الله تعالی فرشتي ورته دې لپاره راولې غلې چې خپل دې وکم سل خذوی دا بل دې ولې دا کول دا خرافات دي پیغمبر د دین منزهی دا فردی کسی بعض تفاسیر والے اعلان مراړي رتب و یابس ذکر ته چې حافظ ابن کثیر ډیر ګوري سلور جلد کې ده د حافظ عماد الدین ابن کثیر تفسیر اپ دې باندې رد کوي چې دا تمام امام رازی په قبر دې خدای رحمتونه نازل کې غم پدا سے خبرو باندې پورا دلائل پیش کی اور رد کی خبره اصل کې خبره دا وا چې داوود علیہ السلام چې د غرض د عبادت لپاره فارغ کړی وا دا په الله تعالی احسان او کرم هغه فرشتي راځي او فردي یو مقدمه راړي او د عبادت نه وباسي نغه ته پته لګی دا الله تعالی ته رجوع کا وخر راکعا ابن کثیر وای قد ذکر المفسرون ها هنا قصه اکثرها ماخوذ من الاسرائيليات ولم يثبت فيها عن المعصوم حديث يجب اتباعه بلکہ داؤد علیہ السلام د کور په خلکو باندې امداد لازم کړی و
چې دمغه کور به د ذکر نه خالی نه وي. بیبي ته ویلو چې تبا د پلان کین نه پلان کای ګینټه پورې عبادت کې بلې ته تبا بیا پاسې ته داغه کور چرم دغه سه ابو هريره خپل بچي او زنانا باندې مقرر کړو چې ضرور څوک نه څوک په دغه کور کې خدا قران مجید تلاوت کوي یا بنفل او طاعات او عبادت کې مشغولې. نو دی وجه الله تبارک وتعالى ورته فرمایل چې دا زما احسان دی او دا بنده کمال نه دی. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. دا تمام کارونه بتوفیق الرب جل جلاله دا کی. یا داؤد انا جعلناک مونږ ګرځولې تعالی را خلیفة فی الارض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله ان الذين يضلون كم كسان چې گمراه دي دني غلارن لهم عذاب شديد بما نسوا ذکر چې غیر کړی دا رز د قیامت. وما خلقنا السماء والارض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا. دا کافرانو ګمان دي. فويل للذين كفروا من النار ام نجعل الذين امنوا ایا موږ بغردو مؤمنان او نیکو کار کل مفسدين في الارض حاشا وکلا. دواړه ندي برابر.